ترانو لیدونکو بیا هم ستړي مشه دا در اصل د شرایط ته چتا سو اشاره وکړي چې روسیا ګویا ځانې آماده کړ روسیا ګویا چې یو ور لاس راوړنه هم لري چې ذهنیتونه د امریکای پر وړاندې راولاړ کړ د ویرې مسله څومره رښتیا هم د روسیې لپاره څه مهمه ده او د سیمې لپاره څه مهمه ده دغه ویرې رښتیا هم کولای شي له افغانستان سره مرسته وکړي چې ګویا افغانستان هم له دغه ډول ترهګرۍ زو پیښو او بیا هم ډلو څخه خلاص کړي بخښنه غواړم بیا هم یو اړیکه درکړئ اجازه دې وسی له کندز څخه زموږ ورور اړیکه نیولې ده فکر کوم چې نوم به یې هم عبدالرحمن ورور روسی عبدالرحمن ورور ستړي مشه مهرباني بلې عبدالرحمن ورور تاسو ته لیکه کې استه مهرباني ښه زه فکر کوم چې په پوی نه ده چې اړیکه وصله شوې ده په هر صورت د درسه مهرباني نه وګورئ روسیه یو تفکیک لري وایي چې دا حکومت د متحده ایالاتو پلوی حکومت دی دا یو نظر داعش او طالب سره بیلوي وای دا طالب هم اغمر ماته خطرناک نه دی لکه داعش چې دی نو راځه چې دا درې سره چې زه د ځان څخه لیرې پدیدې بولم خو په دوی کې یو قضاوت وکم دی طالب تر دې نورو ښه بولي وای حکومت ته خو د هغه پلوی چا خو زما سره ستونزې لري جدي خو دغه د پلویتوب مسله خو په 2000 لومړي کار کې هم روسیې ته محسوسه وه نو هغه ذهنیت یې بیا نه وه آماده کړی ذهنیت یې آماده کوي خپل ځان یې ودې ته برابر او چمتو کوي اوس نو کوشش کوي چې دا خپل مخالفین په ډلو سره وویشي طالبه ته په کوم موقف کې داعش ته په کوم موقف کې او حکومت ته څوک اوس نو څه کوي حکومت ته وایي چې د طالب سره نږدې کېږو او د داعش پروژه ډیره راته خطرناکه ده ظاهر الامر وایي چې زه صرف غواړم چې د سولې لپاره ګام پورته کړم که دغه سي وي هم نقش لري ښه دا زه نه وایم که طالب ته دی ټوپک راستي که زما په خاوره کې د عملیات د داعش پر ضد دی راپورته کیږي زه دا ټوله زما دپاره د اعتبار وړ نه دي او نه یې منم ځکه نه یې منم چې د ټوپک رالیږل زما د خلکو لپاره ګټه نه لري د افغانستان په خاوره کې هر څوک چې د ټوپک سره راځي وای عملیات کو یا اوسامه وجنو یا نه پوهېږم پلانې دا د افغانستان د خلکو په ګټه نه و او نه دي ځکه غواړي چې جنگ زما په معدودې کې راوي او دلته وساتي نو بنان او کدا سی وی چی بلې دی وای راځي چې د داعش د وهلو لپاره تدابیر ونیسو راځي چې داخلي اختلافات د حکومت او طالبانو ترمیان حل سي دا خو زموږ هم خوښه ده او دا مثبت ګام دی او که په دې مورد کښې روسیا چین هند ایران او نور هیوادونه نقش ولوبوي ښه خبره ده اما جبران صاحب یو شی سخت ده زه ورته خوشحاله یم هغه دا دی چې نور د متحده ایالاتو انحصار په دې سایه کې ماتیږي او باید مات سي او د افغانستان حکومت دې په دې پوه سي چې که دا انحصار مات نه کړو نو سخت په ستونزو اخته یو ځکه امریکا ویل یوازې زه یم هر څه چې په افغانستان کوم یا لازمه دا ده چې د افغانستان دا حکومت خپل استقلالیت حفظ کی او ځان مستقل وبولي او څه وکړي نو د ټولو هیوادو سره خپل ډیپلوماتیکي خپل اقتصادي او نور اړیکې کینه لري ټینګې کی او کټینګې دي تر هغه نه هم زیات پراخې کی بیا هم یو اړیکه لرو حاجي صاحب عبدالرحمن ورور موږ سره په لیکه کې حاجي صاحب ستړي مشه مهرباني بلې حاجي صاحب تاسو په لیکه کې یاستئ که زما غږ اورئ مهرباني بلی خواهد فکر کنم چه زحمه کسی تونه زبایی؟ دکتان برادر میرابانی دوست عزیز بلی؟ بله بفرمایید سر سو جبران بله میرابانی عجی سر ساس و غاق لارو میرابانی جناب جبران سر عرض میداده چی من همیشه پتا ما پاتی سویزه لکه سنگه چی مخی می خبری کری بیا هم پدی تاکیب کنم چی من همیشه په تمه پاتې شوي چې اوس امریکا دلته راغله څه یې وکړل د توپ ټانک تیارې و له هر بلاو بترو سره راغلل او بالاخره زمینه سازي دې ته وسوه چې یو بخش کې وساتل څه یو د بون غواړي ته راونه غواړي او هغه د جنګ لپاره یو بل ماشین خل وساتي فعال وساتي د هغې نه وروسته پسې داعش راوباسو د داعش نه وروسته پسې دلته تاسفانه زمونږ افغانه
سره د دې کوپارو د فارا د تضمین ذکر و چې هغه خوانه پوتين د وزیر دی وای چې منګ چې کیسه د بالستیک ته غوندي د کارولو د فارا ماده کړی دی په دې داسن وای چې منګ نړۍ کې مدرن پوز جوړو چې هیڅ څوک د منګ په مقابل کې ونه دی زما سوال دا ده چې ګرمل میلمانه چې د دواړو قوتونو ترمنځ رقابتونه آیا منګ دا چې پرون په ایران کابل کې زمونږ په سلګونو ورونه په وینو ولمېدل زمونږ د پاره نه زمینا سازي نه کوو زه په دې خپلو افغانانو ورونو چې په لحاظ د خدای نور مه وده کېږي راپورته سې کوپار مونږ وزنې کوپار که ناسته کوي که راکټ جوړې که تا سره کومک کوي او که دا څلور میلیارده وایي چې زه تا سره کومک کوم دا صرف په صرف ستاسو د دغه شهیدانو د دې په نظر باندې هغه قیمت درکوي من د پاره نه امریکا دلته صلح راولي نه روس صلح راولي نه پاکستان بې وجدانه صلح راولي نه ایران او نه چین تنها او تنها چې زمونږ اتحاد زمونږ اتحاد زمونږ یووالی په افغانستان کې یو منظم لکه احمدشاه بابا او لکه میرویس نیکه او لکه بوچکن او لکه دغسې غیره او غیره او دغه شخصیتونو لکه خدای پاک د هغې نسل نه یو مونږ کې راپیدا کړي راپورته شي د دې کافر ته ووایي چې امنیت در سره نشته په مخه دې ورک ته که یې ګور ته نشي لېږلی ډاکټر صاحب اشرف غنی وایي چې زه د څوک زمونږ ملک کې دا جنګ د په دوام ورکوي زمونږ دا ګران هېواد د جنګ په میدان بدلوي نو زه به یې کور ته ولېږم زه هم کور ته یې ولېږه کور ته یې ولېږه فریاد د کورن ورته ووایه چې ما سره د صلح نشته زما ملک در باندې د تامین امنیت نه کېږي افغانستان خپل د اور په لمبو کې سوزېږي ورک شه له دې ملکه در ته کور ته یې ولېږه کور ته یې ولېږه که چیرې دغه بدمغزه دغه بدمرغه دغه دغه تور ارتجال ته نه وای راغلي نن به زموږ دلته لپاره بیا روسانو ته دا لاس نه راوګرو روسانو را تک خو مونږ ته معلوم ده جبران صاحب درې میلیونه شهیدان کونډې رنډې دغه جراب میرمخ خو ژوندی تاریخ ده چې ما تا سندوړه کړې ده دا ژوندی تاریخ ده ولې بیا مونږ تکرار کړو ولې هغه خلکو په بانه کښې را ځي دغو ته مونږ نه وایي چې تن به چېرته ناستې د څه دپاره ناستې کار دې څه شی ده جناب جبران صاحب زه وایم په دغې باندې دقیق فکر په کار تاسو وګورئ جبران صاحب وخت مې نور زیات ولې ستاسو تاسو وګورئ چې دغه دومره اډو کښې چې دا کوپار ناست دي زما پوښتنه د دغه جناب میلمانه دا ده او دغه حکومتي چارواکي به م زمونږ خبرې اوري آیا د دغې یوې اډې کنټرول تاسو سره ده چې څوک کته کېږي څوک جګېږي څوک را ځي څوک څه کوي څوک څه کوي آیا د دغې دغه توره شپه دې په فضا کښې د تیارو غورو برده څه دې خبرې څوک څه کوي ولې د دې دپاره چې لس کاله په کندوز کښې سلام جنګ وکړه تا ونه ویشته نن د داعش مخالفت کې په برندو که په برندو په دغې ولې هغې ځای کښې د زمینه سازي د هغه دپاره کوي اول بس تا وروسه را ځي وروسی به را ځي چې داعش مخه ونیسي منظور مې دا ده جناب جبران صاحب چې زمونږ دپاره یوازنۍ لاره همدا ده چې مونږ خپلو منځو کښې اتحاد وکړو مونږ خپلو منځو کښې ما ته نه امریکا صلح را وړي ډېره زیاته مننه کوم عجي صاحب ښکلو مسایلو ته مو اشاره وکړه ددره صاحب به هم ستاسو تبصرې پوښتنو ته خپل تبصره ولري ددره صاحب مهرباني عبدالرحمن خان وروره السلام علیکم زه په دې عقیده یم چې د خلکو ټینګ یووالی په یو واعد منضبط او هدفمند سازمان کښې کولای شي چې هڅه وکړي د موضوع داخلي بوته تاسو اشاره وکړل چې بلې هو اصلي ستونزه د افغانستان د خلکو پر اوږو ده او باید موږ په خپل کور کې سره راټول سو دا منم ولې د مخه ما عرض وکړئ چې په افغانستان کې چې هر څوک د توپک سره راغلی دی تجربه ښه نه وه او دا تجارب باید ځان سره وساتي هر څوک چې د توپک سره راسي په افغانستان کې په عذاب شوی او موږ خلک یې هم په عذاب کړي یو د دوی په مورد کښې هیڅ څوک رایه مثبته نه ورکوي اما راځو ودې ته چې سوله بلې هو اوس په افغانستان کښې کولای شي چې د افغانستان ناارامي په خپل نوبت سره پر ګاونډیانو پر سیمې باندې تاثیر ولري او سیمه ییز هیوادونه دې ته اړوي چې باید د افغانستان په مورد کې سره د دی چې زه ستاسې سره موافق یم چې خپل ګټې به خامخا لري ولې یوه ګټې هم دا ده چې په افغانستان کښې که سوله راسي یو تعداد هیوادونه د دوی دپاره هم په جغرافیایي محدودې کې
امن زیاتاری وي د جنگ خطر ها خواته نه د مثال په ډول کې په 1514 کالو کې لکه تا چې ورته اشاره وکړل پروژه پر پروژه په افغانستان کې نه وای عملی سوی نو اوس به ولې د داعش ناری او بغاری وای او روسیه به ویلای چې داعش باید زما ساحه د نفوذ رانسی یو دوم دا چې موږ د نړۍ سره کار څوک وي په هر دین او مذهب وی نو نسو کولای چې تجارتی او اقتصادي اړیکی ونه لرو جهان سر دانش دی سوې دی دا اړیکی لرو خو فرمول دا دی چې زموش په خاور کې راتګ د توپک سره او د افغانستان د ولس د اجازه نه پرته د افغانستان د خلکو په ګټه نه ده زما اوستا خبره واحده ده در سره موافق دا در سپټی رجاله په مسله چې تاسو ورته اشاره وکړه هر هغه کس چې راغلی خپله هم عذاب لیدلی او افغانان هم پر عذاب باندې اړولی دي خو جالبه مسله دا ده چې دغه عذاب افغانانو له پښو غورځولی دي دغه هیوادونه بیا پر پښو درېدلی دي او بیا د دغه ډول مداخلو هڅه کوي د انګریزو مسله تاسو را په یاده کوي مونږ ته یوازې افتخار پاتې چې مونږ انګریز له هیواده شړلي دي او مات کړي مو دي روسیه ونړول شوه دا افتخار ته پاتې ده چې نه یوازې روسیه جماهیري شوروي بلکې تکه تکه شوه بلکې د نړۍ د ځینو نورو هیوادونو د خپلواکۍ سبب هم شو خو دا یوازې او یوازې ماته افتخار پاتې ده بیا زه په پښو نه یم درېدلی خو دغه روسیه ده چې ځان ته یې هم عذاب جوړ کړی و مونږ ته یې هم عذاب نن بیا د عذاب د جوړولو هڅه کوي که نه جالبه مسله دا ده چې روسیه که رښتیا هم له داعش څخه ویره لري تاسو مخکې اشاره وکړه چې ښایي د ظاهرا او یا هم په اصل کې دا غوښتنه اوسي چې د افغانستان مسله د طالبانو سره د صلح مسله سره کومک وکړي نو که له داعش سره څخه ویره لري نو هیڅکله به هم طالب د صلح مذاکراتو ته اړ نه کړي تشویق به یې نه کړي د سولې په پروسه کې به هیڅ ډول همکاري ونه کړي ځکه چې د دوی په وینا طالب هغه کس دی چې داعش ته سترګ واښ ده ښه او یا مازه ده چې که د روسیې چین هند او یا د نورو پالیسي دا وي چې په افغانستان کې دې جنګ ګرم وساتل سي نو ستاسې خبره ده اما زه په دې عقیده یم چې یا افغانستان چې د تاریخ په اوږدو کښې هر وخت چې د سولې سره مخامخ مثلا د باچا په 40 کلنۍ دورې کښې افغانستان کې سوله وه په افغانستان کې آرامي وه دلته همسایګانو هم تکلیفونه نه دي لیدلي سیمه ییز هیوادو هم تکلیفونه نه دي لیدلي تاسې په دې باور کړئ چې متحده ایالاتو جرمني روسیې په خپل نوبت سره په افغانستان کښې کارونه کوله او کارونه یې درلوده هر یو په خپل نوبت دلته په اقتصادي چارو کې ونډه اخیستې وه یقینا خپل ګټې به یې هم درلودې یعنې 40 کلنه دوره د باچا په افغانستان کې د ټولو په ګټه وه هېڅ چا ته یې ضرر نه دی رسولی من جمله اتحاد شوروي د وخته عرض مې دا دی چې سوله په افغانستان کښې هغه څوک چې درک لري نه دا چې غواړي د افغانستان څخه نور جهان تر کنټرول لاندې ولري نه دا چې د افغانستان څخه غواړي نظامي هډې ولري او نورو ته دا غوږ ولري په راتلونکي کې زه خو دلته موجود یم او دلته یم او دغه ساحې کښې نظامي امکانات او نفوذ لرم په دې معنا نه او که په دې معنا وي چې په افغانستان دې یو ساحه وسي لکه چې د تاریخ په اوږدو کښې موږ د هغه جنبش غړي وو او افتخارات مو هم درلوده تر دغه څو کالو پورې چې موږ هغه غیر انسلاق جنبش وو غیر منسلق جنبش وو دا غورځنګ غړیتوب موږ درلود نه تنها غړیتوب مو درلود بلکې په راوړلو کې د افغانستان سخت تاثیرات درلوده نو دغه جنبش هغه وخت مشکلات پیدا کړي چې په افغانستان کې موږ نورو ته هډی ورکړي او نظامي قرارداد او امنیتي قرارداد مو ورسره امضا کړي دا ټول هیوادو منی او دا یې په رسمیت پیژندلی خو په هر صورت زما عرض دا دی چې روسیه دپاره دا قابل د درک ده د هند دپاره دا قابل د درک ده د چین دپاره دا قابل د درک ده چې په افغانستان کې سوله د دوی په ګټه ده نو بیا د بل هیواد نظامي حضور د دوی لپاره څکه ګواښ بالکل یو اړیکه لرو حسین ورور سره په لیکه کې ده مهرباني ګرانه ستړی مه شئ علیکم السلام بله مهرباني برادر ببخشید اگر کم سر جایتان تغییر بدین خب برادر حسین صاحب ببخشین اگر جایتان تغییر کنین صدایتان بهتر
جناب حسین صاحب کم ذره جایتان تغییر بدین و یا هم صدای تلویزیون رو پخش کنین، ان شاء الله صدایتان بهتر میشه. بله بله مهربانی حسین صاحب. اولین بار شما بسیار خوشحالیم که اگه شاید خوب کردن به صحبت هواهای دیروز امریکا، ولی امروز ناشی از شخصتهای ضد انسانی و ضد بشری امریکا، همون کسانی که دیروز هم امریکا میگفتن امروز نفرت دارن و روحیه ضد امریکایی روز افزون است و گسترش میافتن نه تنها در افغانستان بلکه در سایر کشورهای دنیا. واقعیت کاملا روشن است که امروز ملت افغانستان با وسیله برنامه‌های امریکا از سیر و برنامه و مرام امریکا مرتکب گرسنه شدند. ما تأثیر با ارکنشین ها میکنیم و یکی که امروز این وقت ها را همی کارشناس ها تلگرار وقت ها پنهان میکنن و میخواهیم توی که میترسن نمیخواهیم وقت ها وقت ها امروز تابعه روشن است. امروز سرنوش این ملت با دست مره های امریکا با دست کسانی هستند که کوچکترین تفکر ملی را در راستای تامین منافع اولیای کشور، در راستای تامین امنیت و مسئولیت و ساز و ثبات ندارند. امیدی 16 سال ما حاضر هستند که اینو یک در راستای تامین منافع اولیای کشور برداشته باشند. این نیست که خنجرها بارش و آقای غنی زور میدهد بسیار شرم‌آور است. آقای غنی اما صحبت یک شعور ندارد این صحبت گیر میکنه. ما خجالت میکشم، ما شرم میکشم یک رئیس جمهور یک کشور با چنین صحبتی که چیخ میزنن بسیار شرم‌آور ناشایستند. یک حرف باشد رو حرفا با کسی بشنن و در اون راستا تشکر جناب حسین صاحب. انشاءالله که نادر صاحب هم تبصری خواهد داشت. در اصل میربانی حسین صاحب مهم برادر احترام ما را پذیرا شوید، ما موافق هستم. بله ها، ایالات متحده امریکا با سیاست های آخری خود اداره واشنگتن دی سی به مشکلات رو برو شدن، به این معنا که جنگ پدیده منفور است به هر شکلی که باشه و در جهان بخاطر از اینکه سلاح‌های سرمایه‌دارای ایالات متحده آمریکا فروخته شوه جنگ‌ها ده‌ها جا در گرفتن، جنگ‌ها مردم را از بین می‌بره، جنگ‌ها بنیاد اقتصادی را بر هم می‌زنه و بالاخره مردم جنگ‌ها مردم را در مقابل جنگ افروزان چی می‌کنه؟ اصلا علیشان استاد می‌کنه، متنفر می‌سازه. ما قبول می‌کنم که سیاست‌های اداری واشنگتن در اواخر کاملا در جهان ناکام بوده و اصلا گناهی از اون نام نیستن. آخرین مرحله سرمایه‌داری همچنین است، به این معنا که اگر دیگه منافع دیگه نداشته باشه، منابع منفیت پسندی دیگه نباشه یا منفیت آوری دیگه نباشه، بنان اونا به چی دست میزنه؟ به فروش سلاح. و فروش سلاح وقتی میتونه تجارتی خوب داشته باشه که جنگ ها موجود باشه. و جنگ ها چی چیزا را به وجود میاره؟ چیزی که شما با آن اشاره کردیم میمانه به مدیریت افغانستان. بله ها، 14 سال 15 سال ایالات متحده امریکا در اینجا تاثیراتی معینی بجا گذاشته، حکومت ها را مجبور ساخته، حکومت ها را تضعیف کرده تا که بتانه در افغانستان پروگرام های خود هرچی بیشتر و بهتر تطبیق بکنه. دادر صاحب جالب مسئله، امریکا وایی چه طالب نور دیدوی لپارس که گواخ نده او دیدوی یعنی در افغانستان کورنه مسئله ده، دایش دوی مات کرده ده. خونن بیا دی نور و سرتیر و دی استولو بانده غور کهوی پنتاگون یو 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 تره ورانده کرده ولسمشر ترامپ تا و اغا با هم پا دی ورسیو که فیصله کهوی چه نور زواکون افغانستان تا ولیگی. جالب داده چه طالبی مات کرده او دایش او بخی دایشی مات کرده او طالب دوی لپارس که نور گواه کنه. روسیه دغه ډول ګواه کوي کچیر ته د داعش مسله دلته په افغانستان کې جدي شي، زبنه د افغانستان پولیس ته څیرمه دلته خپل ځواکونه اضافه کړ.
تاسو فکر نه کوي چې عملا جګړه اوس د دوو قدرتونو ده؟ جګړه نور رښتیا هم د طالب نه ده چې طالب داعش لپاره د امریکای لپاره سکه اصلي هدف وي. داعش خودی د دوی په وینا چې دوی مات کړی ده. القاعده هم ډیره ضعیفه ده. نو بیا دلته عملا موږ د یو نیابتي جګړې قرباني یو. افغان حکومت له کومو سیاستونو څخه باید کار واخلي چې رښتیا هم موږ وشو کولی له دغه بدبخت حالت څخه وژغورل شو؟ لومړی تر هر څه خو زه د چین، هند، ایران او روسیې رول په افغانستان کښې د سولې په تعمین کښې مثبت کړم، او که دوی رښتیا هم صادقانه دې برخې ته هلې ځلې وکړي زه خوشبین یم په دوه لحاظه. لومړی دا چې د افغانستان په سوله کې د دوی سوله ده، ګټه ده، او دوهم دا چې په افغانستان کښې که دوی حداقل اقدام ونه کړي متحده ایالات به نور تر هر وخت دلته څه وسي قوي تاره بسي، او په عین حال کښې به د افغانستان په انحصار کې د متحده ایالاتو پاتې وي. خو ای کاشکې چې دغه هېوادونه مثبت رول ولوبوي. دوی خو هم ګویا تر اوسه پورې داسې راپورونه خپرېږي چې ایران هلته طالب سره تماس نیولی. روسیا د طالب د حمایې او یا هم د جنګ د نورو خوړولو لپاره څکه روسیې او چین ته لاس اچولی. بلې، د سولې په تامین کښې وسایل فرق کوي. دا تاسو په دې پوښتئ چې سوله یوازې په ساده مذاکراتو هم منځته نه راځي. د سولې په تامین کښې فشارونه هم په کار دي. که داسې وي چې څوک پوه سي چې هېڅ فشار راباندې نشته نو سولې ته غاړه نه ایږدي. زه په دې فکر کې یم چې هغه څوک چې د سولې په میکانیزم پوهېږي او کولای سي چې د سولې اهداف تعمین کړي هغه به د ډېرو وسایلو څخه کار اخلي. ولې نیت نهایت مهم دی. عرض مې دا دی چې راغلو رقابت ته په افغانستان کښې، که په افغانستان کښې روسیه او امریکا رقابت کوي یا چین او امریکا رقابت کوي، یقینا دا د افغانستان په ګټه نه ده چې د جنګ په راویستلو کې رقابت وکړي، او که کوشش وکړي چې د سولې په منځته راوړلو کې او په افغانستان کښې چې سوله افغانستان د یو سوله ایزه هېواد په هېڅ په دغه جغرافیایي محدودۍ کې پاتې سي او بینلي تضمینات د ځان سره واخلي، دا هغه عقیده ده چې د ټول دپاره ښه. ډېره زیاته مننه کوم دادرا صاحب چې وخت مونږ ته راکړې. درنو لیدونکو، تر بیا مو په لاس سپارم. ښه ده او سوکاله اوسئ.